دا زړه مې غواړي چې له تا سره واده وکړمه خو زما ښځه خفه کېږي نو زه څه وکړمه او هغه یوې هم راته ځان نه سم مېړه جوړ کړی نو څه کې یو مېړه د پاسه بل مېړه وکړمه تا سره په ور کې جوړ تازه کې پاتې شوی دی او زړه مې ستا د کور په دروازه کې پاتې شوی دی او نن مې یوه ښکلې جینۍ ولیده چې تله پکې زړه رانه د صدر په مزده کې پاتې شوی او څنګه به د پلار زما رښتین او سینکار وکړي ما سره یو ځای پسې روزه کې پاتې شوی صیبه ته ولې داسې خفه ناست دی خیر خو دی خیر جوړ زه ورته کاذل کړم مکوئ ماته میسیجونه بیا زما ښځه کوي زما سره جنګونه مکوئ میسیجونه او SMS چې دې راسینډ کو او SMS چې دې راسینډ کو ښځې مې هینډ کو ریډ هینډ یې ونیومه او ایله دې 100 روپۍ رالوډ کړي ایله دې 100 روپۍ رالوډ کړي هغه اډوانس کې رانه لاړلې مینا چیرنگ می در کو پلار دیس کو چیرنگ می در کو پلار دیس کو ما ویل ګل پاڼه دې د لور ملګری یما نو ستې د پلار نه خلاصېږم اوس دې د پلار نه خلاصېږم نو د مور نه پټ را کوي راته رنګونه او د پټې د لوزې مې نشته د پټې د لوزې مې نشته چې رنګ دې راشي نو واشروم ته ودانګمه زما په خیال تاسو ټولو سره دا واقع کېږي جی ګرانو کتونکو دا وخت موږ سره نوموړی شاعر ادیب مزاحنګار ظفر خان ظفر صاحب موجود دی تاسو ټول یې ډېر ښه پېژنئ یو تاسو په سټیج باندې دی پرفارمنس هم وکړه نو دې سره یو دوه خبرې کوو جی مردان کې ته پر اتک باندې هرکلی وایو جی خوشحاله اوسئ مننه جی تاسو څنګه محسوسوئ دلته تاسو د پروګرام کې پرفارمنس هم وکړو او دې نه مخکې راغلی یې دلته مردان ته پرفارمنس ولې نه مردان ټول زه پېژنم یا ټوله صوبه زما ملګري ده پښتانه چې څومره کم کم ځای کې ملکونو کې دي نو هغه زموږ ملګري بلکې موږ یو کمیونټي ده دا خو او د دې مردان دا ځمکه چې ده دا خو ډېره زرخیزه ده د دې خو ډېر فنکاران پیدا کړي ډېر شاعرانې پیدا کړي ډېر معتبرې هستیانې پیدا کړي سیاسي خلک یې پیدا کړي نو موږ دې ته ډېر د قدر په نظر ګورو ډیره مننه کوم تاسو او څنګه محسوسوئ چې په راتلونکي وخت کې داسې قسم کلتوري سرګرمۍ پکار دي په مردان کې ولې نه دې سره خو تقویت میلاویږي انسان ته کیک میلاویږي دې کې به نور هم ډېر خلک راشي میدان ته او هغوی به ډېر ښه لوی مقام حاصل کړي خیر کې څه پیغام ورکول غواړئ خپلو مینوالو ته خپلو کتونکو ته زما خو دا پیغام دی چې موږ خو دا ذاتي کارونه کوو خو د دې نه علاوه هم د ذهن کې بکس کې یو خانه ساتل پکار دي چې هغې کې د خیر ښېګړې کارونه کوي ټولې دنیا سره خیر ښېګړه وکوي خپل کار خو هر سړی کوي خو چې د بل په کار راشي نو دا ښه خبره ډېره مننه ظفر خان ظفر صاحب یو وارې بیا ستاسو ډېره مننه کوو خوشحاله آباد اوسئ مننه سړیتوب یې زده کړه داسې خوږو خلکو غوښتنه خو دا چیپړ لی ورکړمه مور او پلار چیپړو چیپړو ته ما ته چیپړو ښځه ښه دې وکړه زموږ پښتنې چې په دې فنډ کې راشي او د فیلډ کې شاملیت وکړي نو ډېره ښه به یې ولې چې کم از کم لکه دا د کور په شانتې ماحول دی او زه په خپله زما ورکې واده مو شو او زه 2 بچو مور هم یم او ښه لکه د کور په شانتې ماحول دی زه د یاسمین جعفرین متاثر وم ډېره زیاته چې هغه اوس مړه د الله دې وبخي غټه بیبي چې تاسو یې په غټه بیبي پېژنئ او خپل نوم یې یاسمین جعفرین و زما د هغې ایکټینګ ډېر زیات خوښ وم چې لپټه به یو رنګ وه کمیس به بل رنګ و زما د هغې کردار ډېر زیات خوښ و زه د هغې کاپي کوم زما زوی وي او هغه ډېر پروان و ویجاړو وي زویه تا ته ما دا تورې سړې سپینې کې او ته زما په لاره باندې نه راځې خدای ته وګوره رسول ته وګوره زما ومنه کلي ماماګان به دې نوړی کي بچې
جی کتونکو دا وخت موږ سره یو بل نوموړی آرټیسټ هم موجود دی یار حسین سواتی صاحب بالکل د محمد حسین سواتی صاحب کاپی ده نو دې سره هم خبرې اترې کوي او د دې نه لږ د سواتی ډایلاګ هم وایو خپل پروګرام کې طاهر کلی وایو. ډېره مهرباني. د کوم ځای سره تعلق ساتئ؟ جی زه خو د پبو سره تعلق ساتم ډاګای باندې کې بانډه نبي کې نو خار سره نږدې ده. جی ښه جي ښه تاسو سټیج باندې پرفارمنس وکړو نو څنګه محسوسوئ؟ زه خو ډېر خوشحاله شوم. سردار غمجن صاحب دغه ایوارډ شو جوړه کړې وه نو انشاءالله موږ وایو چې یاره دغه رنګ اکټرانو دپاره همدغه رنګ پروګرامونه کېږي. باقي خو ډرامې هسې ختمې دي نیټ وغیره د کیسې ختمې کړي دي باقي پکې ډرامې هم داسې شوي دي چې دا کور د کتو نه وي نو د هغې په وجه د هر څه ختم شوي دي. موږ خو دا هر ځای کې وایو چې د ثقافت مطابق ډرامه وي ښه ښایسته د کور د کتونکي زموږ بچي ورته ناستې ګوري. موږ هر یو لیکوال ته وایو چې همدغه رنګ ډرامې لیکئ چې هغه ژوندی وي خو دغه سره دغه شی بس دفن شو نو موږ اوس په دې خوشحالېږو چې دغه رنګ ایوارډونه شو وي او د مردان خو ډېر ښه خلک دی. مردان سیمې ته موږ راغلي یو پریس کلب کې نو بس کتونکي به ستاسو نه د سواتي یو څو ډایلاګ اورېدل غواړي نو که تاسو هغه انداز کې ووایئ نو مننه به وي. نو زما خو بس خدای شته چې یو ډرامه ما خپله لیکلې ده او پای کې دوه وروڼه وي یو ډېر ښه سړی وي خپل بچی هم ځان سره جومات ته بوځي. بدقسمته زما پلار پکې شرابي وي زه شراب ولکېنولی هم ځان سره چې کله زه لوی شم په شرابو کې ککړ شم نو هغه پلار زما څوک مړ کړي بیا هغه نوکر ماله زه هغه نوکر ته څه ویم کاکا ستا د دې لاسونو نه قربان شم او د هغه سړي د ټوپک ګولۍ نه قربان شم چې چا زما دا پلار مړ کړی دی ورشم کښېنم ورسره و د خدای ظالمه و د خدای ظالمه په خپله دې سترګې پټې کړي خو زه دې په داسې غم اړولی یم چې اړو ځان مې ترې نه خلاصېږي که د دې شراب په بوتل په ځای دې راته وړوکتیا کې قلم کتاب په لاس کې را کړی وی نو څومره به ښه وی نن به د دنیا خلکو ماته جوارګر بدعمله او شرابي نه وي. اوچتې کا کاکا اوچتې کا د ده جنازه هم زه نه کوم اوچتې کا. ډېره مننه ښاد او آباد سي خوشحاله اوسئ. په اخر کې ستا د ټي وي چې څونه ټیم دی د هغه مشران دي کشران دي ای ته سلام پیش کوم الله دې ښه ساتي آباد ساتي. باقي زما د مردان سیمې چې څومره مشران کشران دي ای ته هم زه سلام پیش کوم. ډېره مهرباني. جناب سردار غمجن صاحب زمونږ ولسي شاعر د مردان سیمې سره تعلق ساتي هغوی موږ سره موجود دي نو هغوی سره هم یو څو خبرې اترې کوي چې د راتلونکي پروګرامونو په هکله څه وایي او چې کوم پروګرام اوس کوم وشو د دې په هکله څه وایي. خپل پروګرام کې طاهر کلی وایو. ډېره مهرباني نوید صاحب. زمونږ پښتو ادبي ثقافتي کاروان دا ده چې چیرمن مستدی د بینر د لاندې پروګرام وشولو د دې اصل مقصد د پښتو ادب یا ثقافت د میډیا په ذریعه د ایکس وائی زیډ هر څه چې دي څوک چې د پښتو د پرمختګ دپاره هلې ځلې کوي که هغه د فیسبوک په ذریعه دي که د فلم په ذریعه دي که د میوزیک په ذریعه دي که د ادب په ذریعه دي په هر لیکه باندې چې دي موږ د هغه خلکو حوصله افزایي زیاتو هغې ته چې کوم دی ایوارډونه ورکوو سندونه ورکوو وخت په وخت باندې موږ پروګرامونه کوو چې دا خلک مطلب دا دی د پښتو دا خدمت جوش او خروش سره همدغسې جاري ساتي دې سره هغې ته یو داد میلاو شي او انشاءالله د 18 کال راځي دا پروګرامونه زموږ کیږي را روان پروګرام به موږ په 23 مارچ باندې کوو او په هغې کې به موږ صحافیانو له شاعرانو له ګلوکارانو له میوزیک ډایرکټرانو له او مړه به د شوبز دنیا سره فیسبوک چینل والا او ټي وي چینل والا ټي وي فلم
په ډایرکشن والا هغې له به موږ چې کوم دی نو انشاءالله ایوارډونه او سندونه ورکو او زمونږ دا امید دی چې همدا خلک دا خاص کر دا اوس چې کومه میډیا په فیسبوک باندې کومه یوز کیږي او ډېره تیزه روانه ده دومره تیزه روانه ده چې لکه یو اخبار کې بیان راځي یا پخوا به یو بیان دغه شو هغه به په ټي وي نه هغې په دی اوس چې هغه بیان وچلېږي نو एकदम په حکومت هم ایکشن لي ادارې هم په ایکشن لي پولیس هم په ایکشن لي هره محکمه لکه مته آل رټ ته هغې نو دا یو ډېر ښه کاوش دی ښه محنت دی زه د دې همت ته سلام پیش کوم ډیره مننه کوم ستاسو سردار غمجن صاحب واضح دی وی چې سردار غمجن صاحب د پښتو ادبي ثقافتي کاروان چې کوم دی د مردان کې د هغې چیرمن دی او دا ټولې هلې ځلې په شا باندې د دې ډېر زیاته خواري او ډېر محنت پروت دی او امید ساتو چې را روان پروګرام چې کوم په 23 مارچ 2020 کې به کېږي نو هغه به هم دغه شانتې ښه او یو کامیاب پروګرام وي نوې خپرونې سره بیا ستاسو په خدمت کې حاضرېږم هم دې سره خپل قربان نوید بهزاد ته اجازت ورکړې د الله په امان